السلام علیکم ګرانو دوستانو، نن به زه تاسو ته د افغانستان رحمان الله ګوربز په حقله باندې یو خبر درکړم چې د رحمان الله ګوربز حوصله اخر هم ختمه شوې ده او دغه 13 ورځ په فیسبوک کې لایف راغلی او تاسو باید دغه مرکه کتلی او که نه به یې کتلی. تاسو په دغه ویډیو کې دغه مرکه کې چې هغه مین خبرې چې ده کومې کړې وه هغه ما ورنه راخیستلی دي، نو تاسو یې دغه ویډیو کې هم کتلی شئ. خو ده ته به زه صرف یو جواب ورکړمه، دی وایي زه ټیک ټاک ځکه جوړوم چې دما زړه تنګیږي او دغه دما حق ده، زه باید ژوند وکړم، زه باید ځان خوشحاله وساتمه. یو خبره به زه درته وکړمه چې دغه ټیک ټاک چې ته کوې همدغه د تا پرفارمنس خرابوي، ځکه یو لیک کې چې یو لوبغاړی هلته لوبې ترسره کوي هغه باید ټول ذهن دغه لوبو ته وي. دغه ټیک ټاک دې وخت کې څوک نه کوي. تاسو انټرنیشنل لوبغاړی واخلئ، هندوستان لوبغاړی وګورئ، دا دور انګلینډ لوبغاړی، دوی بیخي چې کله میچونه یا کوم لیک کې لوبې ترسره کوي دوی بیخي دغه سوشل میډیا ته بیخي وخت نه ورکوي. دوی پوهېږي چې دغلته موږ ته غلط غلط کمنټونه کوي، کوم چې د دوی ذهني چې کوم ده هغه ذهن ورسره متاثره کېږي. نو همدغه ټیک ټاک او فیسبوک او انسټاګرام په وجه باندې سیدی دغه سم مختلف کمنټونه د خلکو ګوري، د ذهن خرابېږي، د بیا په میدان کې هم دغه میسیجونه د کمنټونه ټول په ذهن کې سي. زه درګه باید ذاتمن پرفارمنس وکم، نو دلته د باندې سوچند تاثیر زیات سي. سید ټیک ټاک کوه، هر شی کوه، خو یو وخت هر شی یو وخت سي. کله افغانستان ته راغلی هلته خپ پریمانه کوه، سي کله د افغانستان لوبې نه، خو دغلته د لوبو دوران کې دا وګوره د پاکستان سوپر لیگ په دوران کې د ټیک ټاک کې جوړی یا فیسبوک کې دای فراز یا انسټاګرام کې هر شی سکی دغه د ذهن متاثر کی، ځکه اوس ته دومره پوخ لوبغاړی نه سي دغه تا متاثره نه کی. ځوان لوبغاړی نوی نوی کرکټ ته راغلی سي، کله ښه پوخ سي، ښه د تجربه ترلاسه کړله، بیا دغسې شیان سي کوم دي تا باندې دومره اثر نه کوي، تا باندې دومره افیکټ نه کوي. ته باید خپل ځان یو لیول ته ورسئ، هغې نه وروسته بیا دغسې شیانو ته وخت ورکوه. نور تاسو دغه مین مین خبرې سي کوم رحمان الله ګوربز خپل مینوالو ته کړي په دغه ویډیو کې تاسو کتلی سي. الحمدلله زه اوس پوره ښه یم. حقیقت وه اول میچ نه بعد زه بیمار شوم، بس الحمدلله ټیسټونه مو کړل، هر څه صحیح وو، کرونا چیم نه وو، همدغسې تبه وه تېره شوه. الحمدلله اوس بیخي ښه یم. ستاسو دعاګانې، ستاسو د مینوالو دعاګانې وې، ډېره زیاته مننه. الله مو خوشحاله لره، آباد اوسئ. لایب خو ځکه راغلم چې په داخر دوه میاشتو نه تقریبا د او چې ما کله ټیک ټاک جوړ کړی ده، نو زما مشاورین دومره زیات شوي دي چې خدای زه خو پرې نه رسېږم. ستاسو مشورې، ستاسو نصیحتونو ته زه بالکل احترام لرم. عالم خوشحاله لره، آباد اوسئ. او زه به صرف یو خبره وکړمه، ښه په تاسو بده ونه لګېږي. زه صرف دا خبره کوم، که چېرته موږ حق نه لرو چې یا د ژوند نه خوند واخلو یا انجوایمنټ وکړو په فری ټایم کې، په خپل رسمي ټایم کې نه، نو بیا بالکل زه د نن نه دیخوا ټیک ټاک بیخي ختمومه، ټیک ټاک هم ختمومه، یو عکس یو ویډیو به هم تاسو ونه ګورئ. که چېرته موږ حق نه لرو د ژوند د ښه تېرولو، که وایه چې نه موږ د هر وخت خپه یو خپه یو، صحیح ده، زه داډې لټکوم. خو ګورئ، زه تاسو ته یو خبره وکړم، زه چې ویډیو جوړوم یا کوم بل لوبغاړی چې ویډیو جوړوي، زه اکثره دا هر یو ګوري که نه، ځکه مینهوالو کمنټونه خلک ګوري. مونږ د ورځې نه جوړوو، مونږ داسې نه دی کړی چې موږ ورته خپل تمرین پر یخی دی، بیا راشو ووایي چې زه تمرین دی وي او پر ویډیو به جوړه کړو. زه چې تمرین کله خلاص کړم، زه نه بعد وروسته په کوټه کې، اوس دلته دې کوټه کې زه تاسو د کوټه وګورئ ځئ، ښه دې کوټه کې به زه ځان ته څه وکړم، تاسو خدای زه تاسو خپله قضاوت وکړئ، دلته به زه اوس څه وکړم. خو سړی ستړی شي ویډیو جوړه نه کی، تاسو سره خبره ونه کی، پمیل سره خبره ونه کی، همداسې خو ورځ نه تېرېږي او نه شپه تېرېږي چې کوټه کې ځان ته یوازې مې. نو زه اکثره ډېر زنه مینهوال دا خبره کوي چې د خلکو خبرو پسې مه ګرځه، پرېږده چې خلک څه وایي دی. خو زه څه وایم، زه دا وایم چې نه، زه د دوی ټولو نظرونه ګورم، باید وګرځم، ولې نه، څوک ښه خبره کوي، څوک بده خبره کوي. بد خبرو خو چانه دي کړې، خو بیا هم نصیحت په توګه خیمه کنه. نو ستاسو د نصیحتونه ډېره زیاته مننه. زه چې ویډیو جوړوم، زه په فری ټایم کې جوړوم، چې کله اوس دلته یوازې هم دلته ویډیو جوړوم، دلته نه تمرین کوی شم او نه بل څه کوی شم، ځکه ورځې مې هر څه کړي دي. کله چې تمرین وخت شي، زه خپل تمرین وخت په دې ټیک ټاک او په دې شیانو نه خرابوم او نه یې کیسه کوم.
نره تکوم پیسې تیر ازي او نره تکوم بل داس مقصد لرم چې زه د ټیک ټاک کې هغه مقصد پوره کما یا د فیسبوک او په دې شیانو کې پوره کما دا خو صرف یو انټرټینمنت یو ستیرای دی ورونو کتا سو وای چې نامون دم دغه شانتي خپه خپه یو ګوره زه خبره درته کوم د کرکټ دومره اسانه خبره نه دی کې بکسره اتیا پیسه د خلک کرکټ پویږي په کرکټ باندې او کرکټ بکیم کرکټ کې اکثر غم ده کرکټ کې ټول اکثر خپګان ده لوبه کې اول خو بده ته خبي سبا به زلو بکیم بیا چې لوبه کې سبا یې بیا بده ته خپي چې زب په 11 په لوبه کې به پرفارمنس کوم کبه نه کوم چې بیا پرفارمنس ونه کې بیا به خپي چې په بل میچ کې به یې مو کنه او کرکټ کې خدا تاسو ته خپل معلومه ده چې په هر لوبه کې خونه پرفارمنس کیږي او نه چا کړی دي چې ځان ته د دنیا غټ غټ پلیران هم دي تاسو ګورئ ټول یو رقم دي څوک زره کل یو میچ کې زره اوټ شي بل میچ کې پرفارمنس کوي خو زه د لایف هم صرف ستاسو دپاره په دې خاطر راغلم زما ټول دغه مینوال به ګوري او اکثره به ما سره ډېره زیاته مینه هم کوي صرف به دوی وایي چې زه د ټیک ټاک استعمالوم یا کوم د فیسبوک استعمالوم ما به خپل تمرینات پرېښي الحمدلله زه داسې څوک نه ګورم چې ما سره زمانه به ښه فټنس ولري ځکه چې زه په خپل فټنس او په خپل ځان باندې ښه پوره باوري یم چې کله زه خپل فټنس هر څه خلاص کړم د ورځې ټول زما هغه خپله وظیفه مې خلاصه کړم نه بعد راځم او دلته زه که ټیک ټاک جوړوم او که فیسبوک استعمالوم نور به زه په دې کې څه ووایم خو بیا هم صرف دومره وایم که نه چې زمونږ اکثره مینوال وایي رښتیا کې اصلي خبره ته به راشم هغې ورځې نه ټوله خبره خرابه شوې وه یو ورځ زما وړوکي ورور هغه کې چېرته رنس کړی و بیا ما یو پوسټ کړی و زما د خپل پیج نه نو بیا اکثره خلکو دغه نیوکه کړې وه چې او ته د خپل ورور سفارش کوي او دا وسیطه کوي او دا کوي او دا کوي زه به دا خبره په دې لایب کې تاسو ته ټولو ته ووایم همدغه دا لایب د تاسو سره ثبوت پروت دی قسم مې د پاغه لای چې مونږ تاسو ټولې پیدا کړي وو چې ورور نه مې سور ور هم بل شي چې بل چا حق جوړېږي زه د ته حق ور نه کوم دغه یو خبره خو یاد ولرئ ځکه چې نه ما ته چا واسطه کړې ده نه مې پلار په کرکټ کې شته نه مې ورور په کرکټ کې شته نه مې د قوم نه څوک په کرکټ کې شته او نه څوک پېژنم نه دومره پیسه دار یم او نه دومره غټه واسطه لرم زم په دې خپل کرکټ او په دې استعداد زه د کرکټ ملي ټیم ته راغلی یم ورور ته مې دا خبره کړې چې ته به هم په دې استعداد ټیم ته راځې ما هغه ورځ یو پوسټ کړی و اکثره مینوال ډېر په دې خفه وو نو زه بیا هم بښنه غواړم ځکه چې زموږ مینوال دا غواړي چې ته باید ورور هم سپورټ نه کړې یو وړوکی کوشچنی ورور یا په هر چا ورور په ورور حق لري هغه په مونږ باندې دا حق لري چې مونږ یې سپورټ کړو مونږ یې تشویق کړو ځکه چې ما ډېر په مشکله کې کرکټ کړی دی نو زه باید هغه اوس سپورټ کړم دا حق را باندې لري چې سپورټ یې کړم ورته شی ورکړم پیسې ورکړم بیټ ورکړم یو شی دا حق را باندې لري خو دا حق را باندې نه لري چې زه دته د بل چا حق هم ورکړم په ژوند کې به هم دا کار ونه کړم خو صرف دا خبره کوم چې ګورئ پلیز مونږ ته بس نور توان راکړئ تاسو خو چې کله غلط کمنټس کېږي یا مونږ ته غلط غلط خبرې ذهن ته راځي یا ګورو مونږ به صرف خفه کېږو مونږ به مینټلي خرابېږو که چېرته حقیقت کې تاسو زمونږ د افغانستان پرمختګ غواړئ یا زمونږ پرمختګ غواړئ نو په دې کمنټونو باندې غلطو کمنټونو باندې په مونږ باندې بس شی وشي صرف به مونږ مینټلي خراب شو بس خلاص یا به مونږ به ګورو یا به نه ګورو خو زه نن مې ځکه وکتلو ډېر زیات خوند مې ترې واخیستو او ځکه درته لایف هم راغلم قسم دی تاسو سره ما مینه نه لرلی فیسبوک اصل که تاسو ما سره مینه نه لرلی ما تاسو سره مینه نه لرلی نو تاسو ولې ما فالو کوئ تاسو ما ولې په دې ګورئ چې یا د ګوربز عکس ته یا کمنټ ورته وکړه یا لایک ورته وکړه خو زه پوهېږم چې تاسو د مینې نه ماته کوئ او زه ستاسو مینې ته پوره احترام لرم نو زه به نور به څه نه وایم هغه خبره مې چې په ذهن کې مې وې دغه دې درته مې وکړې او کوئ دا خبره نه کمنټس کې چې څه شی وایې کوئ دا نه چې زه درته نه وایم اکثره خو ماشاءالله داسې کمنټس وکړي چې زمونږ په دې باندې هم کاري چې څه دی چې ستا شرټ دا کوم رنګ دی او څوک ورته وایي چې دا ډېر پاتې رنګ دی وروره غریب خلک یو ام نن خدای پاک دې مقام ته رسولی ولې دومره زر بدل شو مونږ خو اصلي مشکل دغه دی چې یو مقام ته ورسو بیا رانه هغه تیر وخت هېري داسې وخت به و چې د کیرې روپۍ به هم نه لرلې د موټر روپۍ به هم نه لرلې چې اکاډمۍ ته لاړ شو نو چې اوس یو خدای پاک شی راکړې دي نو ولې دومره زر ځان ته غیره شو سبا به رانه بیا هر څه لا اخیستي کبر غرور صرف د الله سره خوند کوي مونږ تاسو سره خوند نه کوي
بس خلک به چې زمونږ تاسو رقم ته پیسې چې څوک لري په د ډیرو کې هغه به زکات به دوی کیږي، نو هغه هم قبر نه کوي غرور نه کوي، هغه خلک مخته ځي. قبر غرور خو صرف د الله سره خوند کوي ورونو. نو زه به نور څه ووایم، ستاسو د کمنټونو نه ډېره زیاته مننه، الله هم خوشحاله لره. زه ودرېږم بیا اوس کمنټونه ګورم، نومونه یې نشم ویلی خو ګورم یې کمنټونه. مجیبیه مجیبیه کمنټونه ګوره، صرف انجوای کوئ. خوشحاله اوسئ، مننه الله هم خوشحاله لره. بلکل بلکل لالا لالا، ستا خبره بلکل دا په ژوند کې باید هر څه انجوای کړي، ښه او بد اپ اینډ ډاون راځي. کله به زمونږ سپیشلي زمونږ لایف خو همدغه شانته دی چې کله پرفارمنس کوي یو ورځ به خوشحاله یې، نور به پوسلو کې نه یو ورځ خفګان ټینشن او داغه یې، ځکه چې د یو ملک نمایندګي چې کوي دا دومره اسانه خبره نه ده، دومره په اسانه نه کیږي. دا پوره تکلیف پوره ذهن په دې کې به پوره سل فیصد ځان ستړی کوي. ډېر ډېر خلک زمونږ نه ښایسته ښایسته ځوانان، زمونږ نه تکړه تکړه ځوانان ګرځي، خو مونږ ته چې الله دا موقع راکړی، دا موقع راکړی چې د ملک نمایندګي وکړو، نو مونږ باید په پوره په ایماندارۍ په صحیح طریقه وکړو. زه قسم کوم که زه یو ورځ هم په خپل پریکټس د چټیاتو دپاره پرېږدم چې یا فیسبوک ته یا ټیک ټاک ته، هېڅکله هم پرېنهدم او نه به یې پرېږدم. الحمدلله زه په خپل فټنس، نو هغه به شاید تاسو ته معلومه وي، زه به څه درته د ځان هغه وکړم چې یا داسې ده او داسې ده، خو زه چې هر څه کوم زه د خپل ساتېرۍ دپاره اوس په دې کوټه کې به زه څه وکړم. مخکې هم خبره وکړه به ځان ته به ناست یم، نو خیر زه به نور څه نه وایم. زه ستاسو کمنه ګوبه شو، در سره مینه درېږم.